الله د رحمتونو خزانه در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله د رحمتونو خزانه در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله د رحمتونو خزانه در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله مرتکب د کبائرو کو دنیا کی تا مرتکب د کبائرو کو دنیا کی تا شفاعت پہ واجبی گشن پردہ در تخیم شفاعت پہ واجبی گشن پردہ در تخیم مسلمان رو راش دروازہ در تخیم اللہ در رحمتونو خزانہ در تخیم مسلمان رو راش دروازہ در تخیم اللہ در رحمتونو خزانہ در تخیم مسلمان رو راش دروازہ در تخیم اللہ کته غواړي چې الله تعالی رضا شیرانا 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 د محبوب مدنی خلی جنگلا در تخیم د محبوب مدنی خلی جنگلا در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله د رحمتونو خزانه در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله د رحمتونو خزانه در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله جنتی غند منظر هر مازیگر وی مدام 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 د گنبد پخوا کې لوړه مناره در تخیم د گنبد پخوا کې لوړه مناره در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله د رحمتونو خزانه در تخیم الله د رحمتونو خزانه در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله د رحمتونو خزانه در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله د رحمتونو خزانه در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله سوچ غواړي ورنه غواړه در کوي به مولا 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 په دنیا کې د جنت وړه ټوکړه در تخیم په دنیا کې د جنت وړه ټوکړه در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم الله د رحمتونو خزانه در تخیم مسلمان رو راش دروازه در تخیم
خیم دا الله دا رحمتونو خزانه درته خیم مسلمان رورا راشد دروازه درته خیم دا الله دا رحمتونو خزانه درته خیم مسلمان رورا راشد دروازه درته خیم دا الله او یا زرا فرشتي چې خدمت لرازي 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 د محراب او د منبر عجب رڼا درته خیم د منبر او د محراب کلی رڼا درته خیم مسلمان رورا راشد دروازه درته خیم دا الله د رحمتونو خزانه درته خیم مسلمان رورا راشد دروازه درته خیم دا الله د رحمتونو خزانه درته خیم دا الله د رحمتونو خزانه درته خیم مسلمان رورا راشد دروازه درته خیم دا الله د رحمتونو خزانه درته خیم مسلمان رورا راشد دروازه درته خیم دا الله د وفا لډک داستان د صدیق او عمر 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 د عثمان سے په بقی کې مقبره درته خیم دے عثمان سے بقی کی مقبرہ درتا خیم مسلمان رورا راشد دروازہ درتا خیم دا اللہ دا رحمتونو خزانہ درتا خیم مسلمان رورا راشد دروازہ درتا خیم دا اللہ دا رحمتونو خزانہ درتا خیم مسلمان رورا راشد دروازہ درتا خیم دا اللہ دا رحمتونو خزانہ درتا خیم مسلمان رورا راشد دروازہ درتا خیم دا اللہ دا احد دے ورطا زیر دا جنت دے ملو دا احد دے ورطا زیر دا جنت دے ملو دا احد دے ورطا زیر دا جنت دے ملو دا احد دے ورطا زیر دا جنت دے ملو پلمن کے دا حمزہ صاحب ڈیرہ درتا خیم پلمن کے دا حمزہ صاحب ڈیرہ درتا خیم مسلمان رورا راشد دروازہ درتا خیم دا اللہ دا رحمتونو خزانہ درتا خیم مسلمان رورا راشد دروازہ درتا خیم دا اللہ دا رحمتونو خزانہ درتا خیم مسلمان رورا راشد دروازہ درتا خیم دا اللہ دا رحمتونو خزانہ درتا خیم مسلمان رورا راشد دروازہ درتا خیم دا اللہ پل عاشق سرا دا عشق مقدار مینا کوي خپل عاشق سرا دا عشق مقدار مینا کوي خپل عاشق سرا دا عشق مقدار مینا کوي خپل عاشق سرا دا عشق مقدار مینا کوي مدینہ کې دا حضور یو معجزہ درته خیم
مدینہ کی دا حضور یو معجزہ در تخیم مسلمان رورا راش دروازہ در تخیم دا اللہ دا اللہ دا اللہ دا رحمتون خزانہ در تخیم مسلمان رورا راش دروازہ در تخیم دا اللہ دا اللہ دا اللہ دا رحمتون خزانہ در تخیم مسلمان رورا راش دروازہ در تخیم دا اللہ دا رحمتون خزانہ در تخیم مسلمان رورا راش دروازہ در تخیم دا اللہ اے نبی امین استاب بیڑا پار شہر زے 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 د محبوب کبریا کول روزہ در تخیم د محبوب کبریا کول روزہ در تخیم مسلمان رورا راش دروازہ در تخیم دا اللہ دا اللہ دا اللہ دا رحمتون خزانہ در تخیم مسلمان رورا راش دروازہ در تخیم دا اللہ دا رحمتون خزانہ در تخیم مسلمان رورا راش دروازہ در تخیم دا اللہ دا اللہ دا اللہ دا اللہ دا رحمتون خزانہ در تخیم مسلمان رورا راش دروازہ در تخیم دا اللہ